ایم مولانا صاحب زما کلی تراشه چې قدر او احترام درته وخایم من د یو ګرډ یو اسلرلو چاره لاغسته او مولانا ټوټه ټوټه دا حرام پیسې خړولو د وجه نستا بصیرت کار پرې خېوې دا زمنګ ملک دی مولانا صاحب من ملک نه خرابو ډیر خبره د ښکارا شوې ک بعضی خبره د ښکارا شي په کانو به څوک ولی د الله بندا مولانا صاحب تا تم ما دومره سخت خبره نه کړو خو تا ډیر لو تجاوز کړی دی زمنګ مجبوری دا چې منګه حدیث منو او ته په حدیثو پیسې ټولوې حجی امیر هغه سړی نه و چې د تمامو ماربلو فیکټری په تا باندې وخوړې کنګال دې که بیا دې راوشاړه الله دې تاله طاقت نور هم در کې خو انډیا ته لاړ شه ستا طاقت د بریلیانو د پاره ولې نشته ځکه چې دا د الله بنده کله هم چې په لایو راځي نو بغیر د دروغو نه د بل کار نی 14 تاریخ باندې منګه لاړو پنجپیر ته پنجپیر کې پښتانه اوسیږي پنجپیر کې غیرتی خلق اوسیږي پنجپیر والا سره زمنګ یو تعلق دی آنه جانه اٹھنه بیٹھنه مو دی مال بر عزیزه به ورزم مولانا صاحب چې کله منګ درغلو ستا دې د الله په ذات قسم وي چې تا نن په دې ویډیو کې ویلی دي چې اشتعال د پاره راغلی وو مولانا صاحب ته چې ته ډاګې له تلی وې د تعزیت د حمدالله جان ډګې ته نو ته اشتعال د پاره تلی وې ستا لکه دا کار هم دا دی ځکه په خلقو هم دا شک کوې ته چې دا تعزیتونو ته دا په کوټه کې لوی لوی مالداران مړه شي غریب سړي له خو ته ورځې نه غریب سړي خو تا سره نمبر نشته حاجی مومن د پنج پیر چې هغه یو ډیر غیرتی او نر پښتون دی او ډیر غیرتی خاندان دی د هغوی والد صاحب تقریبا د یو کال نه بیمار و لهذا څو میاشتې مخکې منګه عیادت له ورغلي وو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث پیش نظر بیا بله ورځ چې کله هغه وفات شه نو منګه د څو وجوهاتو په بنا باندې اوله ورځ پاتې شو 10 تاریخ باندې د 12 میاشتې جمعرات په ورځ 1:30 بجې یا 2 بجې زمنګ بازی ملګری لاړل په هغه کې زمنګ یو خوار فقیر مل دوست د قران او د سنت خادم حکیم سید بھائی آغا هم تعزیت تلاړو مولانا طیب صاحب الله ته وګوره زما خبرې د نصیحت په تور واوره نن موږ تعزیت ته لاړو او موږ هغه ځای کې دعا وکړه او ستا کسان لاړل تورډیری نه دی راغوښتي وو نظامپور نه دی راغوښتي وو جلبې نه یې راغوښتي وو جي 700-800 کسان تا راغوښتي وو ته مشتعل نه یې ته اشتعال انگیز او شرپسند نه بیا دی ولارم بند کړه بل لار دیم بند کړه او بیا چې کله موږ د هغه ځای نه را روان شو و د خدای ظالمه موږ خو تا باندې حمله نه وکړې موږ خو ستا ځای له نه ودرغلي موږ خو تعزیت ځای له تلي وو نو چې کله هغه ځای نه واپس راغلو ستا طالبانو په موږ باندې د چاقوانو د ډنډو د کاڼو بارانونه وکړه الله نه نه یریږي من خو ډیر غریب خلک یو زمون خدا یو گاډه ده دا مون ته چا په سوال اغسته ده ظالم ادا دې راته ټوټه ټوټه ک شیخ شاه زمین صاحب د شلو کالو نه پدې خوار پکیر گاډی کې ګرځي هغه دې ټوټه ټوټه ک او زما د زوی سر دې مات ک د سلیم جی چې ټول عمر ستا په سر باندې هغه خپل مالونه په داو لګولې دي داغه تنده دې مات ک حکیم سید دې والو او په ما دې ډزې وکړې او په ما دې د کانو گزارونه وک او په ما دې خپل ورونه راوخه جول دا زما بچی دی لکه څنګه چې زما زوی د تندینه ویني باید دې زما زړه نه ور سره ویني باید دې د قصې چې کم طالبان تاره ایستي والله چې دا زما روحاني بچی هم دی ورونه میم دی ما پولیس والا او ته بقاعده غږ وکړه چې خبردار طالبان ونه ولې
طالبانو به پرس منگل کنزل کول او پمنگی گزارونه کول زمن گاډه ټوټه ټوټه کرن کې سپوری چې پاتې نوی ویني پمنګ و باید وای طالبانو تاسو زمن بچی دا سړی مو غلط استعمالی او اې د دې ما شوما پنج پیر کې سبق وینکو ما شومانو مور او پلارا ځانونه پوه کې ځان خبر کې چې تاسو بچی چرته تللی دی په څه شي استعمالیږي څه کار ته اغستې کیږي زه خو پوه ځان ګڼم زه خو غریب ځان ګڼم زه خو کمزور ځان ګڼم زه خو طالب باندې ډس نه کوم زه خو ټوپک ګرځوم هم نه ما سره خو ټوپک هم نشته او که د خپلې دفاع د پاره ځان سره ساتم په تا یو ډس زه نه کوم نه مې در باندې کړی دی ځکه نن ټوټې ټوټې راغلی یم زما بچی ټوټې ټوټې راغلی دي زما ګاډی ټوکړې ټوکړې راغلی دی الله دې ډېر احسان وکړي پولیس والاو سره هغوی موږ سره ډېره منډه ووهله که چېرې انتظامیه نه وی تا خو مړی کول په دې طالبانو باندې انتظامیې والاو ته دې الله اجر ورکړي انتظامیې والاو موږ سره ډېر کوآپریشن کړی دی انتظامی والا پکې خوک شوی دی د انتظامی ګاډي شیشې پکې ماتې شوی دی انتظامی والا کاڼي خوړلې دي انتظامی والا نه موږ مطمئن یو چې هغو خپله خواري کړې ده ډېر مصیبت نه خو د هغو په وجه موږ بچ شو وی به که انتظامی کې یو کس دوه کسان به تا سره ملوثي پټې خبرې درسره کولې داسې اطلاع اورېدلې ده یو کس دوه به وي هغې د افسران تفتیش وکړي خو ټوله انتظامیه مجبوره وه چې تا په موږ حمله وکړه نو موږ خو هم د دې پاکستان بچیو دا زموږ ملک دی مولانا صاحب موږ ملک نه خرابو طاقت دې په خپل ځای چې نن دې باقاعده ویډیو کې ویلي دي چې ما لالا طاقت راکړی دی بالکل تالی درکړی دی موږ ډېر عاجزان خلک یو خو ستا دې همدغه قرآن باندې قسم وي چې دا کم خلقو ته بیانوي او پیسې پې وهې او اربونو روپۍ دې د ملک او د قوم هړپ کړي او هوټل دې په جوړ کې او سویمینګ پولونه دې په جوړ کړل حکیم صاحب ستا هغه محسن دی چې لس کاله تا پسې ټوپک ګرځولی دی حکیم صاحب ستا هغه محسن دی چې تا ډیر بې ګناه خلک پې وهلي دي دا ستا هغه محسن دی چې ستا ډیرې حیا او پردې د ساتلي دي د ګړو ګڼې به پرېخوا مزدوري به پرېخوا روزګار به پرېخوا تا پسې به ټوپک ګرځو نو چې بله ورځ ستا کلي ته د خپل یو دوست تعزیت ته لاړو یوې نیمې بجې د دوو بجو په مینځ کې تا ورپسې طالبان راولېږل او هغه دې په 35 کسانو باندې شدید ووالو او دومره شدید دیوالو چې د کلی خلقو تاسو نه خلاصولو دوه کارټونه او څالور کرسیانې تاسو پې ماتې کړې بیا چې چا خلاصولو هغه پکې دومره زخمی شه چې وټکه یې وګنډلو او بیا هغه کلی والا هوایي ډزې وکړې او ستا طالبانو نه خلاص کړ اخر ته د رب نه یارېږي دا ستا طاقت زمونږ په شان غریبانانو دپاره دی ستا طاقت د هغو خلقو د پاره دی چې هغوی ګڼې او مزدورې پرېښي او تا سره ګرځېدل چې هغو ټول عمر ستا پښې چاپی کړي دي ستا د پاره یې ناروا کارونه کړي دي اے مولانا طیب صاحب تا له چې الله طاقت درکړی دی نن نه دیرش کاله مخکې په باړه کې شیخ القرآن مولانا محمد طاهر نور الله مرقده او شیخ القرآن مولانا خان بادشاه شهید رحمه الله چې په باړه کې بریلیانو او پیرانو مشرکانو د هغوی بې عزتي کړې وه او د هغه ځای نه یې راایستي وو نو ستا طاقت د هغه د وهلو دپاره چرته و دیرش کاله تا طاقت چرته و چې تا پیر نه د خپل شیخ القرآن رحمه الله بدل اغستی و ستا خو سلبي پلار دی دیرش کاله ستا طاقت چرته و چې تا د خان بادشاه شهید رحمه الله د باړې حالت ګټلی وې ستا طاقت چرته و چې خان بادشاه د کرمې جنسی والا څلوېښت کاله کیږي چې تا په هغه باندې مختلف کتابونه لیکل او خلقو پسې به دې داسې غږولو داسې قلم به دې چلولو د هغه د قلم نه ستا د تورې کار اخسته
نو هغه د څلويخ کال تا کور میجنسی کې دغه بدل ولې نه اغسته ستا طاقت د بریلیانو د پاره ولې نشته په پیښور کې چې دا یو مناظر راوتی دی او دا مناظر آی دن تاله چیلنجونه در کئی سوابه په چوکونو باندې در پسې وګرځېده او زما او ستا مشترک پلار ستا سلبی پلار او زما روحانی پلار شیخ القرآن مولانا محمد طاهر نور الله مرقده متعلق وویل چې هغه وفات و العیاذ بالله جبه راوتی و ستا طاقت د هغه دپاره ولې نشته دا د تمام امت د حرام پیسې خوړلو د وجې نه ستا بصیرت کار پریښی دی زموږ مجبوري ده چې موږ احادیث منو او ته په احادیثو پیسې ټولوې زموږ مجبوري ده چې موږ قرآن منو او ته په قرآن مال وهې او موږ چې کله پنج پیر ته لاړو تعزیت ته ته وایي چې اشتعال انګیزې دپاره تلي وو نو مولانا طیب صاحب الله دې تاله ډیر هدایت وکړي ګوره درې خبرې دي کارکنانو یو د اشاعت یو د پنج پیر کلی او پنج پیر کلی والا او یو دی پنج پیریان اشاعت د توحید و سنت جماعت ته دا زمنګ جماعت ته د چا د پلار میراث نه دی دا هغه پنجاب کې سن 1957 کې د دې بنیاد یخی شوی دی تاریخ په دې باندې موجود دی دی پې قابض شوی دی خوري وټلې او دا حرامې او دا سپی پې اخله 2,20,000 باندې قسمه قسم ګاډي اخله تا ته بیا الله نصیب کی چې ته پی مړی کوي دومره بیا حقم لرې چې وای خورې ځکه چې مړی پی کوي نو بیا خو بیا خورې نو لهذا اشاعت زمونږ رونه دي دا زمونږ جماعت دی دویمه پاتې شوه پنج پیر کلی او پنج پیر کلی والا دا زمونږ رونه دي دا غیرتی خلق دي دا به دا نن هم په بې پښتویه باندې انشاءالله خپي او تا ورسره بد وکړه خپلو کلو کې دې ووهل خپل کلو کې دې بېعزته که تا د پنج پیر خلق بېعزته کړي دي خانان دې په دې طالبانو وهلي دي ټکولي دي ځمکې دې د خلکو نه نیولي دي ګلی دې ورته بندې کړي دي لارې دې ورته بندې کړي دي ځایونه دې تینه نیولي دي بس مظلوم دي مجبور دي څه نشي ویلی یا به یې درته نه وایي نو پنج پیر کلي والا زموږ دپاره محترم دي که ستا د یرې نه موږ پسې څوک څه ووایي هم پروا نشته دریم شی دی ته او پنج پیریان یعنی ستا نظر او ستا اخلاق او ستا عقیده او ستا دین چې مني خلقت دغو خلکو نه دین سره تعلق شته نه عقیدې سره تعلق شته نه اخلاقو سره تعلق شته موږ چې پنج پیریان ووایو نو هغې نه به مولانا طیب صاحب او د ده ملګري مرادي دا هغه خلق دي چې دوی نه عزت پیژني نه په خولې باندې دې خبره باندې شرمیږي چې ما څه راوایستل کله به وایي چې د بیکاره شي نوم به اخلي کله به وایي چې په کوټې باندې ښځه راښکاره شوه او ملا ته یې داسې وویل کله به په قرآن ناست وي نوح علیه السلام 950 کاله د توحید د مسلې نه اوزګار نه شي او ستا ټول 60 کاله نه دی 60 ځله دې درسې قرآن کړی دی او 60 زره غیبتونه دي پکې کړي نن نه یو څو میاشتې مخکې فاروق بانډیلا جومات له چې موږ بیان له تلو روژه کې هغه خو موږ اشتعال انګیزې له نه وتلي هلته دې ولې حمله په طالبانو موږ باندې وکړه یاد دي شي چې ګاډي کې راغلې او ټوپک در سره و لاس کې تیر او را تیر شوې او تا خپلو ملګرو له پسته ولې ورکړې وې هغه خو موږ اشتعال انګیزې له هغه خو پنج پیر له نه وتلي هغه ځای کې دې ولې حمله وکړه هغه جومات دې ولې بې عزته کړ هغه خلق دې ولې بې عزته کړل حجي امیر هغه سړی نه و چې د تمامو د تمامو ماربلو فیکټری په تا باندې وخوړې کنګال دې که بیا دې راوشړ دا ستا هغه دوست نه و چې د دنیا مالونه یې په تا باندې تا ته خوړلي دي تا باندې خوړلي به نه وایو تا ته خوړلي دي ازمکې او جایدادونه دي چې په کومې طریقې ته نه اخوا دېخوا کړي دي و د الله بنده هغه سره تا دا بد وکړه تا چې کله د حیز والا تاویزونه ثابتول تا څلور ځله وایي زن شبت المنیه ته ویله دی دا د علم حال دی د قران د ویلو دی دا حال دی چې د قران الفاظ قدرې ته صحیح نه شویلې تجوید کې مونږ در پسې مکروه تحریمی دی لحنه جلی کوي قران ټکی تاله نه درځي د علم دی دا حال دی د تقوا دی دا حال دی چې ټول جماعت ته په خلکو تباہ او برباد کړ ډبل گیم کوي ډبل گیم کوي یو طرف ته خلکو ته د دهشتګردۍ تربیت ورکوي طالبانو ته وایي چې په وروخېږي طالبانو ته وایي چې داسې وکړي دې طرف نه اشاره وکړي چې اوله جهاد وکړي بل طرف نه بیا حکومت ته وایي
بیا ادارو والا تا پټوي دا زما سړی نه دی دا کار کوي لیګل هم تاوي